دغه منظرونه په اسلام آباد کې را جوړې شوې د مورنیو ژبو ادبی میلې دي. دغه میله په پاکستان نیشنل کونسل آف آرټس کې درې ورځې د 19 فروری نه 19 فروری پورې جاری وه. میلا کې په مختلفو ژبو کې لیکلې شوې سفرنامې، نثر، نظمونه، مکالمې، د کتابونو سټالونه، په ادب باندې تاوده بحثونه، د انډس کلچر تھیټر ډرامې او موسیقي شامل وو. د انډس کلچر فورم غړی ناسیم مندوخیل وای چې دغه ادبی میلا ته د مختلفو ژبو لیکوالان راغلي او دلته هغوی ته په ادبی خدماتو ایوارډونه هم تقسیمیږي. زموږ د پاکستان دلته 80 ژبې دي په پاکستان کې، نو په دې کې غټې ژبې یو 100 ژبې دي، لکه پښتو، بلوچي، برایوي، سندي، سرایکي او پنجابي، او داسې دا د کومه چې دا د ګلګت د چترال ژبې دي یا د کشمیر دي، دا ژبې لویې ژبې دي. نو اوس که چېرته زموږ د ماشوم د نصابي ژبه خپله وي، خپله مورنۍ ژبه وي چې کامی ژبه ورته وایي، نو چې هغه دی وایي، نو د ده ژبه به مخ په وړاندې وده کوي او د ورکېدو پلور به نه ځي. د مورنۍ ژبو په دغه ادبی میلا کې د پښتو ادبی سوسایټي سیکرټری جنرل سارا خان هم برخه واخیسته. لکه ځوانانو چې کم شعر و ادب یا کم ادب د پاره کم کردار رول دی، هغې باندې به زما خبرې، او دا ډېر زیات ښه دی چې مشرانو سره سره ځوانان پکې هم دې کې حصه دار دی او شریک دی پکې. په دې مهال د انډس کلچر فورم ایڈوائزر کمیټي ممبر او د پښتو ادبی سوسایټي اسلام آباد بانی سیکرټری جنرل اقبال حسین افکار هم د خپلو خیالاتو اظهار وکړو. لکه زمونږ پښتانه راشي د پنجاب، سند، بلوچستان، سرایکي، انکو، د شمالي علاقو، دا ټول شاعران ادیبان راشي او دلته په یو چت کې مختلف نشستونه ای، د شاعرۍ مې، د افسانې مې، د خاکې مې، ناولو مې، پکې کلتوري پروګرامونه مې، د ماشومانو مې، رنګارنګ پروګرامونه، خو دا ټول چې دی موږ په ګډه سره، نو دا ولسونه چې دي دا یو بل ته رانږدې کېږي او مینه ورورولي چې دی هغه سیوا کېږي. ادبی میلا کې پښتانه لیکواله ډاکټر سلمہ شاهین ته د مورنیو ژبو لیجنډ لایف انشورنس ایوارډ میلاو شو. د صوبۍ سره تلوکلرون کې پښتانه لیکواله او شاعره کلسوم زیب چاپ کړی شوی کتاب پښتون خواتین لیکاریون کې منتخب افسانې مخکتنه هم وشوه. زمنګه پښتانه اوس هم د ټوپک او د چړې او د دې سیزنو زدانه هم برکه کې دینه پټه پټه دی کې خو په شعور سره، لکه سبق دی پې وای، تعلیم دی ورکی، تربیت دی ورکی، او په ښځې باندې دی اعتبار وکړي، ښځه دی سپورټ کړي، که لور ده، که ښځه ده، که خور ده، د لیکلو قوت خدای ورکړی دی، د تخلیق هغه دی سپورټ کړي. د میلې په اخري شپه د پاکستان مورنیو ژبو موسیقۍ پروګرام نه خلکو خون واخیستو. موسیقۍ کې د پاکستان وتلې سندرغاړې همیرا چنا د خپل فن مظاهره وکړه. د دغه ادبی میلې تابیا د اته کالو راهیسې کیږي چې مقصد یې د پاکستان مورنیو ژبو ته وده ورکول دي، ځکه چې د پاکستان نه مورنۍ ژبې په ختمېدو دي. د خپل همکار ارباز خان سره طاهر احمد زئی، لکی براډکاسټنګ، اسلام آباد.